ته پیزارځي پورې ته پیزارځي نور د محراب پورې الله دې خیر کړي د منبر نه والا تر هغه ځي پورې او د هغه ځکه نه منبر پورې ټول یو شان دي خلک لګیا دي غټ غټ خلک لګیا دي مفتیان دي اوسدي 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 په یو طریقه په بل طریقه باندې نیکان خلک ته اجیان دي صاحبان دي ڈبل حاج دری سنگل حاج دری دی الحاج پران و حجی پلان و پلانکے سے و پلانکے و عمری دی لیکن جی معاملات تے ہو گورے خیٹی تے ہو گورے زندگی تے ہو گورے حیران بشے ہو رہے دس دی دیو انہیں خبری کو تب حیران شے دیو انہیں خبری کو تب حیران شے دادا کرولاو ارباو روپو جی کمدے کاروبارو نو دا سدو نو دا کاروبارو نو بوانو یو نو ملو کو بل نو ملو کو یو شکل و بل شکل دا ولو رکو تم پی سوتا خوشحال ہو دم پی سوتا خوشحال ہو دم پی سوتا خوشحال ہو بلم پی سوتا خوشحال ہو دنیا لالچ تے حرس تے آگے لالچ و حرس تے کہ مجھے خلق ہوا معاملات پاکول پکار دی خیٹ پاکول پکار دی جامی پاکول پکار دی بیا با دعا قبضے گی بیا با سوی دعا کی با سر عبادت کی با خون دی نہ با عبادت کی خونشتا نہ پا روجہ کی خونشتا نہ پا تلاوت کی خونشتا نہ پر ذکر و اذکار کے خوانشتے نہ پر استغفار کے خوانشتے ولی استغفار دا خون ہوتے دے لذت دے ہوتے دے نہ دا لذت زماستانہ ہوتے دے زماستانہ ہوتے دے زماستہ خیٹا پاک نہ دا زماستہ جمی پاک نہ دی زماستہ لباس پاک نہ دی زماستہ معاملات پاک نہ دی نور خپرے دا بدنیتی خدا پرے دا اوران اول دا گورونو دا خپرے دا خزم کار دے اوران راوستل خزم کار دے دا جوڑ خبر خسو کینہ جو سڑے ہو چیرے سے جوڑ رہا والا ماں تو لگیا جیسی دوران اول دفار دوران اول دفار اللہ دوران اول دفار پیدا کریو کہ انہم المومنون یہ خوتن دفار پیدا کریو کم انگر حدید دفار پیدا کریو اسلام کی خود ضرر و اضرار رشتے رہے چاہ تا تکلیف نہ رسے چاہ زبا نہ پریشان رکے دا دیو نا بدترین شیخ خدا رہے سڑی زبا درد ورس سے ٹیس ورس سے نو دا خود امکار دا خود ڈیوٹی دا روانہ دا کوشش بکو سمر کوشش کے دے شی شیطان رونا بجوڑی گو او دا شیطان کار بکو دار شیطان کارونے دے اللہ دا پارا دی کارونے زانو ساتے دا چاہ جوڑ نشے راوستے کنا اران مرا ہو لے دا چاہ با میس کی جوڑ نشے راوستے اران مرا ہو لے دا چاہ کورونا مورانا کنا اللہ با دی کور روان کی دا چاہ با میس کی زنے چکم دے مبت ہوئی کنا اللہ با دی زنے ختم کی نن چې موږ ټول پریشان وي په خپل باندې زموږ په خپل په اعمالو کې سوي ګر یاد ساتي خپل ځان ته اول ګوري چې سر راځي کنه خپل ځان ته ګوري په دنیا کې چې څه کیږي دا ټول د الله انصاف دی ټول د الله انصاف دی الله ما تحبۃ الله عظیم مبارک پوری کی نقل کړي د جنت او جهنم په دې باس کې چې په دنیا کې چې څه کیږي دا ټول د الله انصاف دی جنت ته الله رحم دی او جهنم د الله انصاف دی سفیان ثوری رحم اللہ فرمائی کہ کل زما پر زندگی کی ماں زما اس چکم نے ٹوپ وہی کچر ٹوپ وہی ذرا ٹوپ نمک کے اخبر زان تو گورم خپل زان تو گورم جی سخو دی کڑی نہیں دی نو قسمی کڑی نو زان جی دا عذاب دے تو بو بس او چی سمی نہیں کڑی نو خوشحال شم دا امتحان دے پدی مالو صبر پکار دے او ز پدی بانج راضیم چی پدی بانج زما درجات سشی دا اوچت شی لہذا رب درجات تپارا دا طریقی دی اللہ دی مسیح مسلمانان جوڑ کی باخر کہ اللہ ما ابن قیم رحم اللہ فرمائی چی بازی ٹیمون دا سی دی چی دا آداب و شرائط برابری نو پاگا ٹیمون کی اللہ تعالیٰ دعا گانی قبلی چی یو پائے کی پنی مشپک کی سویرہ پاسی جو پل لے رہے آخر ہود دویم دوبورا صلاة المکتوبات دا پرائز نرستو زان دعا اختل دویم عند الازان بین الاذان والاقامه دا اذان نرستو دا اذان او د اقامت پمنس کی دعاګانی کول او وعند صعود الامام يوم الجمعه على المنبر او جکله امام دی منبر ته خود وی تر اخیجی دغه نمخ کی دعا کول او جکله امام په منبر کې نه سره بس بیا دعا ختم بیا به سکے توجہ وکې لہذا پدی ټیمونو کې خدای را چې دعا د غختلو د پارا سدیس خاص دغه ټیمونو منتخب یوازې نه دی چې بدی کی دا د آداب سره چې برابرۍ دا ډېر زیات چې کوم دی نو د امکان او د امید خبره ده نو هر ټیم هر وخت هیڅ یو ټیم داسې نشي پاکي پابندی وي هر ټیم هر وخت چې د الله نه غواړه خو دغه آداب او شرایط او دغه رکاوټونه به ختمه بیا به الله تعالی دعا چې کوم دی قبلې او کدا سې نه وي نو ډېر به غواړو خو ختمیږي بنا نو الله تعالی دې موږ صحیح دعا وختون کې جوړ کړي او صحیح مسلمانان جوړ کړي او مالین برابر